السلام علیکم دوستانو، د ایرانی چاکلیټو ډیر شی قسمونه دي، خو زما سره نن په گاډی کې سمارټ ته نانی دا را سره دس والا سپارک ته نانی دا دس والا شین کلر کې بونډ ته پنګر دے پنچ والا تیڑو دا پنچ والا نانی دا منی مکس ته او پنچ والا سپارک ته. دین علاوه زما سره په گاډی کې نن لینډو کیک ته او سیرینګ کیک ته. دا ملګری د لینډو کیک په باره کې سوی دا تاسو واوري، او که ستاسو هم ایرانی چاکلیټ وکاري نو د لاندې په کامنټ کې د ریډ تپوس کوي شي راځي د ملګری سوی دا واوري. زمونږ سره چې دی لینډو کیک اوس بالکل فرش ډیټ کې راغلی دی، دا هم د کریانی دکاندار دی. روحلامینه، دا کیک ریزلټ څنګه دی؟ ملګرو تاسو د روحلامین نه د ایرانی چاکلیټو صفت واورید، دا اوس زموږ سره کوم چې تاسو ته ښکاري دا سیرینګ کیک دی، دا هم 30 روپۍ دی.